السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو دوستانو په نننۍ ویډیو کې به دوستانو موږ کمپیر کې ټاپک وي دوستانو ریویو ټایپ دی کمپیر دی دوستانو ډېر قیمتي ټاپک دی دوستانو په دې ټاپک باندې که تاسو پوه شو نو تاسو ته به ډېره پیدا ورسېږي دوستانو دا په هغو ځایونو کې ډېر استعمالېږي چې کوم ځای کې مو اوریجنل فایلونه استعمالوي لکه فار اګزامپل ما سره اوریجنل ډي ام سی دی زه بل ډي ام سی راحلوم یا بل څه راحلوم زه ویایم چې دې کې ما چینجینګ کړی دی چې اوریجنل څه نشي بدلی دا اوریجنل شی وي پروویژنل وي دوستانو نن ویډیو کې یو کمپیر دی دوستانو یو کمباین دی نو دوستانو دې کې دوه اپشنونه دي دوستانو په دې طریقې سره به کمپیر دي چې کمپیر ټو ورژن آف ا ډاکومنٹ لیګل بلیک لاین مطلب دا دی چې کمپیر کې دوه قسمه سیستم وي یو پروویژنل وي یو اوریجنل وي اوریجنل ګوره اوریجنل وي کله ته اوریجنل باندې سیو ووایي نو هغه بیا اوریجنل وي بیا که ته پروویژنل باندې وویل نو پروویژنل کې به تاسو ته ټول سیټینګ موږ کوو دوستانو ویډیو شروع کوو نافعله موږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړو بیل آیکن وګورئ چې موږ نوټیفیکیشن تاسو باندې ساون شي دوستانو ویډیو شروع کوم ګوره د پیله سر کې موږ سره اوریجنل ډاکومنټ دی بل کې څه ریوایز ډاکومنټ دا مطلب دی چې پروویژنل مطلب دی لکه ریوایز شوی دی څه لیکنې میکنې شوي دي هغه مطلب دی نو دوستانو ګوره ما دوه پیلونه پیله ځنه سیو کړي پیله ما سره یو اوریجنل په نامې دی او یو پروویژنل په نامې دی دوستانو زه به ډیسکټاپ ته لاړ شم ډیسکټاپ کې به زه بیا څه وکړم چې اوریجنل ډاکومنټ چې کوم دی هغه به زه راواخلم اوریجنل ډاکومنټ چې کله زه راواخلم نو ماته بیا ګوره فاته لګېږي چې اوریجنل دا ما سره ګوره اوریجنل ډاکومنټ دی دا کوم باندې ما څه ماوس یخ دی دا اوریجنل ډاکومنټ دی دې اوریجنل ډاکومنټ باندې فار ایگزامپل ما سلیکټ کړ زه چې کله دې باندې سلیکټ کوم اوکې باندې کلیک کوم نو ګوره ما سره دې کې دا وشوه اوپن کا یو بل ته راشه دې کې پروویژنل باندې کلیک کړه زه چې کله پروویژنل باندې کلیک کوم نو هغه ځای اوکې به ما سره شو شي ګوره پروویژنل دا ما سره پروویژنل دی ګوره زه به درته لږ زوم هم کوم دا موږ سره څه دی پروویژنل ډاکومنټ دی زه چې کله دې باندې کلیک کوم اوپن باندې کلیک کوم ګوره ما سره دلته کې اوکې باندې اوس اوکې باندې زه کلیک کوم که نه ګوره ما سره یو داسې کې نشان را داسې کې سیستم را د پروویژنل والا چې کوم سیستم دی داسې کې د کمنټ دی کمنټ کې یی چې تاسو څه غلطیونه کړي څه شی چینج کړي هغه ته کمنټ کې اتوماتیک سیستم هي دوستانو ټریک باندې سیستم دی همغه سیستم دی ګوره فار ایگزامپل دې کې ګوره اوورویل دی دې څه شوي دی چې ګرین لاین شوی یو هایلایټ شوی نوټ هایلایټ شوی بولډ شوی څه شوي پیله کمنټ کې درته غلطي هي دویم کې درته یي چې داسې صحیح که صحیح دی لکه دا کمنټ ته خپلې کرښې مرحې لاړې دي هغه پاته باندې توستوي نو دوستانو څه پکې ګران نشته دي دوستانو ګوره دې ځای کې یی چې ګرین شوی دی ګوره یو رنګ ورته لګول شوی دی بیا دې ځای کې یو بل داسې ټکی دی چې هغه کې بیا بولډ شوی دی نو په دې طریقې سره دوستانو دا اوس مو سره څه شی دی ریوایز ډاکومنټ د ریوایز ډاکومنټ دی چې دې کې چینجینګ منجینګ شوی دی دا مطلب دی چې دا ریوایز شو صحیح دی فار ایگزامپل دا پکچر دی چارټ دی پکچر چارټ شوی کسې دې کې چې بولډ شوی دا بولډ شوی او دې کې کسې دا ورسته زیډ هایلایټ بیک ګراوند څه کوم دی کسې ناٹ هایلایټ کا هغه کې ټالیکن شوی دوستانو په دې طریقې سره دا اوس ګوره دا څه شی دی دا ریوایز دی دا ریوایز شوی دی دا یو ریوایز شوی دی نو دې نامت کې ګوره کمپیر باندې مو کلیک ګوره زه کمپیر باندې کلیک کوم دې کې شو سورسز ډاکومنټ مطلب دا دی چې دې کې هغه ډاکومنټ شو کا چې اوریجنل ټول ته تفاوت لري ګوره دې کې شو اوریجنل باندې کلیک کی کنه شو اوریجنل باندې زه کلیک کوم ګوره ها اوس پاته لګیږي ګوره دې سره ته ما سره اوریجنل راولو کسې دا ما سره اوریجنل ډاکومنټ دی په دې کې هېڅ چینجینګ نه راځي او دې بل دی کې ګوره غټ کمنټونه ما ته وهیلو چې دې کې دا کمنټونه دا غلطیونه شوي ګوره زه چې اوریجنل باندې کلیک کوم بیا هغه کې ټول هر څه ما ته شو کېږي اوریجنل کې بالکل څه چینجینګ منجینګ نه رسي آلریډي نه رسي او په دې پروویژنل ریوایز ډاکومنټ چې کوم دی دې باندې اتوماتیک موږ سره چینجینګ منجینګ رسي صحیح ده نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره دا کېږي ټایپس اف کمپیوټر ګوره دا موږ سره فعلا ټاپک دی ټول ناوال خبره ټایپس اف کمپیوټر دی ټایپس اف کمپیوټر دی ګوره په دې طریقې سره ګوره دې کې یی ګرین شوی دی ناٹ هایلایټ دی بولډ ته هایلایټ ته اټالیک ته دا چینجینګ ورچ راغلی دا ما سره کمنټونه چې هي کسې په دې پروویژنل کې ریوایزډ ډاکومنټ کې شوی دی صحیح او دې کې هوریزنټل کوم سیټ دی ورې هغه خپل طریقې شته ده نو دوستانو ګوره اوریجنل باندې څه ګوره ټایپ اف کمپیوټر دا ما سره اوریجنل فایل دی دا ټایپ اف کمپیوټر د لیکنې میکنې څه چینجینګ منجینګ نشي خو دې بل چې چینجینګ شوی دی ګوره ها دې چې پروویژنل چې چینجینګ شوی دی ریوایز ډاکومنټ کې چینجینګ شوی ده اوس ګوره دې باندې ما کلیک کړه شو ریوایزډ مطلب دا چې شو ریوایزډ کا ګوره دا شو ریوایز شو دې کې دا ډاکومنټ هم شو ریوایز شو دا باندې شو
صحیح ده کنه اوریجنل مو کاټ کې ګوره اوریجنل نه بعد کې زه دی بود باندې کلیک کوم بود کې یی سو پاس اوریجنل د لاندې دای د ته پریویو هی لکه پریویو فار ایگزامپل پریویو سیستم سره ده هی صحیح ده کنه دوستانو چې کله پریویو سیستم سره خی بیا تاسو ته پته لګي چې مو سره د سیستم راغلی دی صحیح نه دوستانو ګوره دا طریقې کاری ده اوریجنل او پروویژنل پاته دي چې ډایرکټ لګیږي دا کمپیر ډیر قیمتي ټاپک ته دوستانو بالکل تاسو د لپاره ډیر قیمتي دی دوستانو ګوره کدیز کې زه چینجینګ منجینګ راولم ګوره دا دیز دی پرو ریوایز ډاکومنټ کوم دی دا مینس کې کوم ډاکومنټ دی کنه مینس ولا ډاکومنټ دا اوس دې کې زه چینجینګ کوم کولای شم خو دی بل ځکه نشم کولای ګوره دې باندې مو کلیک کنه د فاصله د حوامل ټول ربانې ټولز دا ټول مو سره باند شوی دي که دا اوریجنل باندې مو کلیک کړ د چینجینګ ورچ نشه راوسته کتی کټ کې هم که څه هم کې کنه نو دا مو سره چینجینګ نه سي ګوره شو اوریجنل کا اوریجنل باندې مو کلیک کوس ګوره ز بیا اوریجنل کې اوس یو باندې کلیک کوم ګوره که زه یو باندې کلیک کوم کنه ګوره اځه کې مو سره ټول ارڅ باند شوی دي که رائټ لیفت مو کلیک دي کې دا سیستم پیراګرافونه ارڅ مو سره باندې دا اوریجنل ډاکومنټ دي کې دي ته نشیل دا بالکل اوریجنل ده نو دوستانو ګوره دینه ورسته ویډیو کې موږ ګوره په پروټیکټ باندې کار کړو خو لکه ما دا ځکه ورسته کا اندی د واجنه ورسته کا دی بن تاسو صحیح طریقې سره پوه شو نو دوستانو ګوره دا ټایپ اف کمپیوټر د دوه ډاکومنټ دی اوریجنل دی پروویژنل د پروویژنل کې ګوره لیکنه میکنه چینجینګ منجینګ راغلی دي اوریجنل شی ته نشه بدلول ځکه څنګه اوریجنل په نامې باندې سیو شوی دی چې کله اوریجنل کې ته کوم فایل واشي نه هغه اوریجنل وی بزاغه بیا پروویژنل نه جوړیږي دی په دې ټاپک کې صحیح ده دوستانو کمپیر کې ګوره شو سورس دي کې کمباین دي کمباین کې انداسې طریقې کاری ده کمباین څنګه کار کوي ته کمباین دا کار کوي ګوره کمباین کې زه به د ټول کټ کوم دا بس وشو دا کمپیر وشو خو زه اوس کمباین ته لاړ شم ګوره کمباین کې متفاوت لګیږي ګوره څه شي طریقې کار پاتې وي نو ګوره دوستانو زه به د ټول ارڅ کټ کوم حلی پیج راغل اوس زه ګوره کمباین باندې کلیک کوم کمباین ګوره زه باندې مو کلیک کمباین باندې زه کلیک کوم کمباین مطلب دا ده د یی کنه چې کمباین ریوایزډ دا ریوایز شوی دی ملټي شوی دی په یو انادر پیج باندې ګوره دې کې زه اوریجنل باندې کلیک کوم اوریجنل راخلم پروویژنل راخلم زما ته بیا پاته ولګي چې اوریجنل کوم دی پروویژنل کوم دی ګوره دې کې مو اوریجنل راخسته دی بل چې مو سره راخلو پروویژنل زره حالم ګوره پروویژنل مطلب ریوایز ډاکومنټ پروویژنل ما نامه ور کړی دی نامه وګوره دې باندې مو کلیک اوپن نه بعد اوکې باندې ګوره کلیک کوم کنه ما سره اوس درې قسمه کار راځي که دوه قسمه دي چې راغله کنه ګوره امغه سیستم می ده خو صرف کمباین شوی دا دې کې کمباین کیږي اته چې نه کمباین کیږي کمپیر کې نه کمای ګوره دې باندې مو کلیک ګوره شو اوریجنلی او هایډ دې نه هایډ کیږي دا مو هایډ کیږي اوریجنل مسله هایډ شو ختم شو نو دا پروویژنل پاتې شو دوستانو ګوره په دې طریقې سره کمپیر دي ډاکومنټس باندې دي په دې طریقې سره ګوره اوریجنل کې کله څه هم کولای شو غو نشو هغه چې چینجینګ نه دي پروویژنل کې ریوایزډ کې اتوماتیک سیستم ده چې ته چینجینګ کولای شي بولټ کولای شي ټالی کولای شي هر څه هم کولای شي او پروویژنل کې د څه نشي کولای ګوره دا بود باندې مو کلیک اوس او ریوایزډ ډاکومنټ نه راغله اوریجنل نه راغله او ټایپ اف کمپیوټر کمپیر ګوره په دې طریقې سره ګوره ما په اوریجنل او پروویژنل هر دوه باندې کلیک کړی هغه د چیرې به ما سره کاټ شي خو دا د دې سره ته کوم بیگ ټو بیگ دي د دې کې ته چینجینګ نشه راوسته خو د مینز ولا کوم دی مینز ولا ډاکومنټس کوم دی هدي باندې ته ټول چینجینګ راوسته شي نو دوستانو دا زمونږ نن ویډیو وا پروویژنل اوریجنل باندې وا ګوره د دې کې چینجینګ راولم ګوره ز خپل سیستم ته راولم ګوره ما راوسته هغه کمنټ کې ماته اتوماتیک خبره کوي چې تا ولا دا سیو شو کس ټیکسټ 1 شو ټیکسټ 1 ګوره هلکی دی چې هلکی دی د سرته کمنټونو زدا مطلب ده چې دې کې ته څه غلطي صحیح کین بل سرته مو سره ارسي اتوماتیک سیستم سره نو په دې طریقې سره دوستانو د طریقې کې کوزه پاسم ما کسه کرسل ما تورته کوزه پاسه هم په دې طریقې سره نو دوستانو دا زمونږ نن ویډیو او څنګه چې تاسو کا خو خشي وي هېری پورې نو زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک باندې ورکړئ چې زموږ نوټیفیکیشن تاسو سره په خپل کمپیوټر کې یا په یوټیوب چینل کې آن شي نو زموږ ویډیو به تاسو ته په خپل ټایم باندې رسیدي دوستانو ټایپ اف کمپیوټر باندې نن کار وشو زه به ان شاء الله ویو ان شاء الله دینه بعد کې کوم د ایکسل باندې مو ټول لسنه لکه پارټونه جوړو نو ان شاء الله دوستانو په اکیډمي کې څوره څه شی هودي او تاسو باندې موږ د کوم باندې خپل اکیډمي طرف نه بالکل فری کا تاسو بیا ډیپلوما فری هسته شو راخسته شو خو مونږ کار ضرور زده کو دوستانو بالکل موقع ده فری موقع ده
ویډیو تاسو خپل هم وګورو، نورو کسانو سره هم شیر کو چې زمونږ نه هغه پیدا واخلي. دوستانو تاسو په خدمت کې یم. دوستانو یو سبسکرایب ده ماته پیدا میلاویږي، تاسو ته به ټول همیشه لپاره پیدا میلاویږي. دوستانو زمونږ ویډیو تاسو که خوښ شوي لایک کړئ، کمنټ کې ووایئ، که څه مشکل درته وي نو واتساپ نمبر غواړو، که څه کوو هغه موږ ته به کمنټ کې تاسو ویلی شو، موږ بیا په واتساپ نمبر هم تاسو نه درکوو. دوستانو ګوره په دې کمپیر په باره کې موږ نن خبرې وکړې، هېڅ هم پکې ګران نه وو، د نامرسته سبقونه هم ګران نه وو، ټول هر څه اسان وو. دوستانو دا زموږ نننۍ ویډیو وه، انشاءالله بیا به موږ ویو باندې هرې کار کوو او هغه اسانه ده، بالکل هغې څه ګران نشته. نو دوستانو بلې ویډیو لپاره په خپله مسپارمه، وختونه هجارې.